تحصیل هډ کوارټر هسپتال درگۍ چې د کټګوري سی درجه ورکړی شوې ده، خو ولې تر اوسه پورې بنیادي صحت د سهولتونو نه محروم دی. موجوده حکومت چې د تبدیلۍ د دعوې سره د خلکو نه ووټ اخیستی و او د صحت او د تعلیم خپل اولنی مقصد ګرځولی دی، ولې بیا هم د درگۍ د عوامو بدقسمتي دوی پرې نه ښودل. هسې خو د وړاندې نه هم په تحصیل هډ کوارټر هسپتال درگۍ کې بنیادي سهولتونه موجود نه وو، خو ولې د کرونا وایرس د وبا نفس د دې هسپتال حالات نور هم خراب شوي دي او دا وخت د هسپتال 4 شعبې د MS په وینا بندي شوي دي، چرته چې د دغه شعبو انچارج ډاکټران د کرونا وایرس کار شوي دي. په دغه شعبو کې د ګایني، پیډز، اپریشن تیټر شعبې شاملې دي. DC ملکن ریحان ګل خټک 13 ورځ هم دوره وکړه او په دې موقع باندې یو ډاکټر هم موجود نه و، خو بل پلا په هسپتال کې د صفایي هم ډیر بد حال دی. ټول ګند یې د هسپتال یو طرف ته جمع کړی دی او د لرې کولو یې څه بندوبست نشته. بله دا چې د کوڅه سپو لوی تعداد هر وخت په هسپتال کې بې یرې ترخې ګرځي او دا سپي لیوني کېدی هم شي. د دې نه علاوه د باترومونو او د وارډونو د صفایي خو ډیر بد حال دی. داسې نه ښکاري چې دا هسپتال دی کمیله او د عوامو د تپوس هډو څوک شته نه. DHO ملکن او منتخب MPA هم کله کله صرف د فوټو سیشن د پاره راشي او د ایمینې جوید اکبر خو هډو د هسپتال دورې ته ضرورت پاتې نه دی، صرف د مړو دعاګانو او د ودونو مبارکادو د پاره ځان رسوي. فاروق شاه ملکن TV درگۍ.